مبارک کې راځي چې کله مؤمن نیکوکار وي او دی په سوال او جواب کې کامیاب شي جنت لباس او د جنت بستر ورته واچولې شي او د جنت کړکۍ کولو شي نو فرشتہ ورته وي نم کنومت العروس اوس ودشا نو لہذا د مثال لاسوي لکه انسان چې ودوي نو ود انسان هغه ته تکلیف ورکول نه پکا په دې وجه باندې د قبر تزین او قبر با هغه ته تکلیف نه ورګي د قبر والد په دې وجه علما آداب ذکر کوي چې یو انسان د خپل مړی زیارت لذي نو دې بسر ته ورته نودريږي ځکه چې دې خپل مړی پیژني ګوري ورته نو هغه ته بسر ته چودريږي نو تکلیف وي ورته کته وږي خپل طرف ته چې ورته ودريږي نو تا ته کته کې باغته لګ راحت او اساني وي او بیا به د قبر نه غواړي نه به د قبر والا نه غواړي د دې قبر د دې دنیا چې څوک مالک دی الله هغه نه غواړي د دې مړی د بار کدا نیک دی که بزرگ دی که ولی دی که هر څوک دی که نبی دی د دنه بنا غواړي الله نه غواړي نو لہذا د قبر والا د زندگی چې د بیا ویلې شي چې ودشه دا د عام مسلمان زندگی ده بیا په حدود کې فرق دی یو د داسې بلک وندي ټک باندې را پاس لا پقلار وندي आवाज وشي را پاس بیدار خو بالوي او دویم قسم د داسې دی چې هغه په تیز आवाज باندې را پاس او بل قسم د داسې وي چې هغه ته لازم وکړو هغه را پاس نو په قبر کې چې کله کله مؤمن چې د الله براحتونو نعمتونو کې مشغول وي نو کله کله دې د انسان دا خبره ودري هغه ودري او چې یو انسان کافر دی یو نافرمان دی نو هغه په عذابونو کې مبتلا وي او کله کله د عذابونو کې مبتلا کېدو په وجه باندې دا انسان ودري نو دا د عام انسان حالت دی او بیا د دې نه بعد د شهید درجه ده شهید بارکه قران کریم کې الله فرمایي دی بارکه تاسو دا موای چې دا مړی لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء بلکې دا ژوند دي دا قرآن کې دا راځي او حدیث مبارک کې نبی علیہ السلام فرمایي د بدن خو ژوند دي له قرآن نه ثابت شو او د روح چې د جذب شان شنو مرغو باندې سورلی کوي او په جنت کې سیر کوي تصرح من الجنه حيث تشاء جنت کې دی سیر کوي او کم زینه چې خوراک کول غواړي هغه زینه دی خوراک کوي نو دا انسان الته کې د روح ته خوند او لذت ملاوي کې محسوسي دلته کې بدن د انسان بدن محسوسي لکه مثال لاسه دی چې یو انسان ودوي او دی را پاسي دی وی رزخنن مکی ته تل او حج میکو عمره میکولا او خوشاله وزړه کې خوشحالي محسوسي نو دا خو د بدن نو تله د روح تله دی خدا روح ته خود ملو شو مزه ورته ملو شو دا روح په تب سره دا روح په ذریعه سره وسیله سره د بدن تم خوشحالي ملو شو دا شان د روح جنتونو کې ګرځي د شهید او دا غي خوند او مزه دلته کې بدن ته ملاوي دا روحونه بارته ناراضي چې را د خلکو کورونو کې ګرځي روحونه یا علیین کې وي یا سجین کې وي دا خو د يهوديانو عقیدې دي چې روحونه راځي دا خو د بيدین خلکو عقیدې دي چې روحونه راځي د مسلمان د عقیده چې روح د دنیا واغشتل شو نو د دې روح او د بدن خو تعلق یک دا روح ارزه کې وي نو دا روح د یا علیین تلاړو یا سجین تلاړو کني کمل او نیک انسانو د روح علیین تلاړو کبد عمل او ګناګارو د روح سجین تلاړو لہذا دا هغه زینه د بدن او د روح تعلق قائمي یو سړی وی چې دا څنګه کېدې شي نو تاسو دلته کې په موبایل سیګنل راځي کنه دا د کوم ځای نه راځي ټاور خو هغه د کلی د لزا په منځ کې لګېدل او دا هغه ځای نه ټاور دلته کې تا د سیګنل د سیم راخلي دا ولی راځي دا انسان دا طاقت الله ورله ورکړي دی چې دا سوجو جنگ او چې دا سیم کا ارزه کې دی وی چې ټاور سره د دې کنیکشن وي د بس سیګنل راخلي نو انسان دا څه کولې شنو الله نشي کولې چې دا مړ په قبر کې پروت یو د روح تعلق د هغه علیین د بدن سری وي یا د لاندې د ووس مکولان د سجین د بدن سری وي دا د انسان د قبر والا حالات مبارک دا زمون عقیده را انسان په قبر کې کدا نه کمل دی ودشو
تاسو ته مویل چې کافر چې دی هغه ته سزاګانې شروع وي بیا د هغې نه بعد زندگی د شهید ده د هغه زندگی د عام مسلمان نه ډېره اوچته ده بیا د هغې نه بعد زندگی د نبی ده د پیغمبر ده چې د پیغمبرانو باره کې احادیثو مبارکو کې راځي الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون موږ تاسو په دنیا کې دا چې کوم منځونه کوو د مرګ پورې د بالغېدو نه بعد دې ته ویل کېږي د مکلف عبادت الله مکلف کړي چې تبع عبادت کې دې ته ویل کېږي عبادت تکلیفي چې ته الله مکلف کړي دا بکی دا بندا در باندې فرض دي کدا دې نو کول بده به ګناګاریږي دا الله په نسبت تا پکړوي تا برانيسي او یو عبادت هغه وی چې هغه تکلیفي نه وی لکه د تهجد ولا موس هغه د الله پتا نه مکلف کړي چې خامخا به کې ته د خوند باره کې تا د مزه درکې هغه د تلذذ والا عبادت دی نو دا عبادت تلذذي دی پیغمبران په خپل قبرونو کې منځونه کوي په کوم منځ سره عبادت تلذذي سره الله په قبر کې داغه باندې منځ نه مسلط کړي چې دلته به منځ کې ا پیغمبر خوان ور کوي ورلا چې یا رزق په قبر کې د الله عبادت کې مستغرق با او زه د خپل رب عبادت کوم نو حدیث مبارک کې راځي د پیغمبرانو ژوندۍ بیا د شهید نه موجوده او د شهید او د نبی په منځ کې بیا دومره فرق وي چې شهید مړ شو هغه شهید شو شهید د شهادت نه بعد د هغه خزه کونډه شو دا غي سره نکاح د عام انسان چې د چا وسره کیږي جایز ده او د پیغمبر چې کله هغه وفات شو د پیغمبر د وفات نه بعد د پیغمبر د بیبي سره نکاح د امتی لپاره جایز نه ده دا د پیغمبر او د شهید ترمنځ فرق دی دا غي د مرګ په منځ دا جوړي خبرې دي د عقاید والا ما تاسو ته صرف دا غي اشاره ذکر کړه او قبر د آخرت د منازلنا دا دویم منزل دی دریم منزل دا د حشر والا دی حدیث مبارک کی راځي چې د میدان محشر د قیامت یو ورځ دی دا به د زرو کالو برابر وي الف سنه دا به زرو کالو برابر وي او د کافرانو د پاره به د 500,000 کالو برابر وي 50,000 سنه 50,000 کال خدا الله والو د پاره به دا څومره وي نبی له صلوات و سلام فرمایي چې د ایمان والو د پاره به د قیامت ورځ د سحر د 2 رکعاتو سنت برابر دو عمر ټیم په ملي ولی تا په دنیا کې د الله د دین لپاره سختی برداشت کړه تکلیف دې برداشت د الله حکم د لپاره خپل مرزي دې قربان کړه د الله مرزي دې اختیار کړه خپل مرزي دې ختم کړه لہذا الله با اخرت کې ستا هغه سختی ختمي اخرت کې بستانه لپاره د سوي لکه د سحر 2 رکعات سنت دا حدیث مبارک داغي مطابق دا خبره ده چې انسان د بارا مؤمن د بارا نیک انسان د بارا ایمان والو د بارا الله د قیامت دغه ورسته آسان کی دغه سختی ورله الله تبارک وتعالى آسان کی او تاسو ته پته را چې د محشر او د قیامت حساب کتاب هغه څومره خطرناک حالت دی چې په هغه ورځ باندې ار یو نبی ار یو امتی هغه به د خپل ځان د نجات او د کامیابی आवाज کوي چې نفسي نفسي ما بچ کی بس د مور تپوس نکوم د پلار نکوم د اولاد نکوم زه د خپل بیبي نکوم چې ما ته په جون کې رټول نه محبوب او ګران وا زه د هغې تپوس نکوم زه خپل ځان تپوس کوم په دې ځای کې او یو زموږ استاد پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې هغه به د ټولو امتیانو د پاره د ټولي دنیا د خلکو د پاره د الله په دربار کې بس در شفاعت لګي او الله ته وای الله حساب کتاب شروع کا سخت ورځ ده نو دا محشر چې کومه منزل له دا د مسلمانانو د پاره د آخرت دریم نمبر منزل له او دا هغه منزل انسان ځان تر یاد کی دا زما د آخرت سفر دی نن مونږ سفر شروع کړی دی لکه کله کله وی راځه مړه نن د ناران کاغان په سفر باندې زو نن د سوات او د پلانی د مری چې په سفر باندې زو نن مونږ سفر د آخرت والا شروع کړی دا صرف هغه نظریاتي تور باندې سفر دی چې صرف سوچ لرا والا هغه عقیدی مستحضر کا هغه سوچ ځان تر مخ کې چې زه د سفر د آخرت کومه صرف سوچ لرا والا چې دا څنګه دی چې په هغه باندې پیغمبر وې د آدم علی السلام نه تر د عیسی علی السلام پورې هر یو نبی چې دا आवाज کوي نفسي نفسي نو زسو کې مجذبه په هغه وخت کې ماته بل سو یاد وي نو دا آخرت دا منازل چې کوم دي دا خطرناک منازل دي دا انسان ځان تر یاد کی
او دا غیر لپاره تیاری وکي